شاعرانو کې د کم سړی فین ام کنه هغه صرف زمیر خان لالا دی. ویډیو به تاسو کتلی وي عجس وی چې یو ختنی چې په خوله به در لاس کې ایکدم په ما عجس پورې هر سړی خندا کړی ده. ابوبکر عرف چوارا چې کومه ویډیو کړې ده د زمیر خان سره ور سره په څنګ کې ولاړ عجس چې کوم دی مطابق دا تاسو به دا کتلی وي او تاسو وایې چې زمیر خان زمیر ښه شاعر دی که عجس ښه شاعر دی دا به په تاسو پرې دم زکه چې په کمنټ کې تاسو وایو خو زه یو څو خبرې کول غواړم زکه چې عجسب چې کم دی د پښتنو یو ملغلره شاعر دی زکه چې دا کم الفاظ استعمالوي نو دا سې ډیر شاعران مو وی چې ها به دا سې کم الفاظ استعمالوي زکه چې درنګ ټکی په شاعرۍ کې او بیا د پښتنو پر داسې شاعري نو زه دا سې بل شاعر شاعران ډیر شته خو سړې په خپل زیدي خو دا چورې چې کوم ویډیو کړی دا ډیر بدې کړي ځکه چې داسې شخصیت رسه پسند کې ولاړ یو ته بیا دا رنګې ویډیو کوي زمیر خان زمیر هم د پښتنو یو ښه شاعر دی خو بیا هم دا رنګې شاعر در سره پسند کې ولاړ وي نو دا رنګې ویډیو کول نه وي پکار. زما ټولو پښتنو ته هم دا پیغام دی د دې نه علاوه دا خو صرف شاعر خلک دي یا داسې نور خلک تاسو نور خلکو سره ودرېږئ نو په هغې په منځ کې هم دا رنګې ویډیو نه وي کول پکار ځکه چې د هغې په زړه کې یو کی یو خفغان راځي نو دا رنګې ویډیو هیڅ کلم نه کول پکارو. ملګرو تاسو په کمنټ کې وایئ چې تاسو د خوښې شاعر کم یو دی.